دلنا بان ده اخينا لاندي ده د دیر د پمپ نه چتیاتن لاندې ده نوم دې سره مایم می ده ترلو مامان یې شو کنه ته به قاره یې نو دا او ته خو ځار نه کی یوګا رجستان یې رګم سو نه زه ورته کوم سلامونه یو ګډه راغلی دا د دیر یو ګډه مخیم زما سره ملاقات شوی چې نامې و وریشا په میدان و او په جدي کې سره ملاقات شوی بل بی بی راغلی دا بی بی خودونه په خړه بی بی ساتنم دی مایم او دا کم ځګی نه راغلی دی اخوا ګوره کنه ټول خلک تاته ګوري او ته دې خوا ګوري دا خلک ته ګوري دې خلک ته ګوره دا خلک دا کم ځګی ته دا کم ځګی چتیاتن لاندې دی او کډیر لاندې دی دین نه اخینه لاندې دی د دیر د پمپ نه چتیاتن لاندې دی وو وو ما وی کته وی چې د پمپ د چتیاتن نه لاندې دی لاندې دی نه نه پمپ دی لاندې دی او چتیاتن دی لاندې دی چتیاتن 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 ولې سم نوم وای نو خلک کوم دي کنفیوز کړی دي سم نوم یې صحیح نوم یې وای کیلې کیلې ده فدا د کیلې نوم ده وو خا اوسه نام نوم دي سم مایم می ده ترلو خا خمان یې شو کنه ته به قاره یې نو دا او ته خو ځار نه کی او پاپا نو دي سم ده نه دا پایو خو پاپا یې کنه یو دا پاپا خپل نوم یې دې خوا ګوره مړی ته لاړ شي پاپا سره په گپ شي مشوره کوي مشوره کوي څه دې نوم دی وای اوس پدې سن تاسو پټ پټ دي ګره د پلان روم چاته نه وای او ته دلته کته دی ودانګل اون دا انګل ور داسه کی او ته دلته چار اوستې دې دې کی ته چار اوستې زه خدای زکه چاته نه خم ته څنګه راځه زه اوس پولیس ترين کوم چې دارا څنګه نه دراله پولیس را وړه مالګا پولیس تا ته پولیس نه وړي نو خا بیا مرا بابا دا ګل نشي او ته چې کور کې جګړې کیګا نا ضرور ضرور سره جګړې کې نو څنګه جګړې کې دیس از چې جګړې منصور سره سره جګړې کوي او منصور علا کته په جګړې نه کېخه منصور ته وایو جګړې باندې کې دیس چلو ته ځان ګل ته نو خو دا ګوته تیس په جګړې سره بدمعشي څنګه کې ته بدمعشي بس دې بدمعشي اما ته چې وخت دیس چلو ته یوګا رجستان یې رګم سو او دا پوزې دې مزه مونږ شي ګلو دا بسا ها په چور کې مای ګنه څه دې بيګه چولې دا نه څه بيګه چي دا نه شي لا شي ګل دا منصور دې او که شادو دې دا منصور دا څه دې ساسا دې ملګری دې دې ضرور دې دې لوی دې دې ستانه غټه کې کچته کچ کچته او تیو اهي اسين نه هغه خپاړي کې اسينو او دوم خپاړي کې ما ته دې پاپا وې دم په خپاړو خپاړو دې کو چا څن ته په خپاړو دې کو چا څن نو کو پوزي دې کو سي دې زګا يم څنګه ګرځې ته دا ګوګل څه چې دې وینم ته ولا شي ګرځې بس لا رشي بس لا ما خيف لا رشي لا رشي القدم ولا وقال زي لي وصل هذا واپس لي فلا لا كوكو
اول دیگه انکل تم سره وکړه دلاره بس ته تا دوتو تا